د مشاعرې په دې لړ کې زموږ ځوان تاند دا زه چې ځوان او تاند ویم د دې مطلب دا دی چې زما په شان مې ویښتان ډېري که نه داسې د تشویق د خاطر یم ښاغلي مصطفی آریان ته بلنه ورکوم چې راشي او خپل شعر راپېرزو د شعر عنوان دی شاعر ته د کونړ د سیند پیغام دی وایي زما شاعره یاره راشه چې د سختو حادثو په غېږ کې لوی دې کړم راشه زوړ شراب دې کړم په نوي خم راتوی دې کړم راشه چې شیبه شیبه ژوندون درته تعریف کړمه راشه چې د خپلې بېوسۍ په معنا پوی دې کړم راشه زوړ شراب دې کړم په نوي خم راتوی دې کړم راشه چې د زړه له وینو سور رنګ درته خور کړمه راشه چې چنار چنار قامت درنه لوګی کړمه راشه چې د کلي حادثو نه دې خبر کړمه تاله به د هر یوې قصې نه مرثیه ولیکم راشه چې په اوښکو درته هر پر هر تصویر کړمه راشه چې میورو شونډې پر شونډو درته کېږدمه راشه چې د خپلې خاموشۍ په معنا پوی دې کړم راشه زوړ شراب دې کړم په نوي خم راتوی دې کړم راشه د رباب غوندې په غېږ کې راته پرېوځه راشه چې د نیمې شپې سلګۍ درته سندره کړم راشه او د ویر په جزیره کې خندا راوله راشه چې د خپلې زندګۍ په معنا پوی دې کړم راشه چې شیبه شیبه ژوندون درته تعریف کړمه راشه چې د خپلې بېوسۍ په معنا پوی دې کړم زم چې د قبرونو سر نه مات بنګړي راټول کړمه زم چې د قبرونو سر نه مات بنګړي راټول کړمه بیا به یې د بلې جنازې په سر یې وشیندم وخت له سره ډولۍ نه شین تابوت هم جوړولی شي دلته یې دوره په قافله لاره تړلې ده هلته پرښتې د محبت چمنې کړي دي دلته په سوچه سکه هم کلکه پابندي وشه راشه راشه زموږ د ښار راشه زموږ په ښار کې د قحطۍ په معنا پوی دې کړم راشه زوړ شراب دې کړم په نوي خم راتوی دې کړم ستا د سترګو اوښکه ستا ګریوان ته رسېدلی یم نه چېرته ګودر شوم نه آرمان ته رسېدلی یم زه خو د آدم او د هوا بیبي راهیسې بس ټول جهان خبر دی پاکستان ته رسېدلی یم او شرم دی په داسې بېهوشۍ کې پښتنو ورونو ستر د پامیر غر تاجکستان ته رسېدلی یم ته دې شاعري کوه زه هم چېرته منزل لرم ته دې شاعري کوه زه هم چېرته منزل لرم زه لکه خپل سیوری بس خپل ځان ته رسېدلی یم هله به شاعر شې چې زه هم د کونړ سیند شمه هسې په خوله وایې کهکشان ته رسېدلی یم دا نو څه ژوندون دی دا نو څه ژوندون دی چې ژوندون کې بدلون نه راځي ستا د سینې غږ یم آسمان ته رسېدلی یم ځکه خو تعلق مې د ژوندون سره کم شوی دی مور د قربانۍ په مدرسه کې یم روزلی چې یا د شهادت یا د برۍ په معنا پوی دې کړم راشه زوړ شراب دې کړم او په نوي خم راتوی دې کړم لاړم خو مې تاله یو څو سپینې شګې پرېښودې دې شګو نه زما د خاطرو کوټنۍ جوړه که دې کوټې څلورو دیوالونو کې دا ولیکه ستا د وي قسم چې په یو پیړ قلم یې ولیکه او ولیکه چې دا کور د سعید جمال الدین افغاني کور دی دلته د غازي میرزمان خان د تورې نښې دي دلته د خورو ورو قومونو د نوم تورې دي خدای لپاره دغې کوټنۍ نه ماڼۍ جوړه که ستاسو چکچک په مننه زه بیا یې وه لاړم خو مې تاله یو څو سپینې شګې پرېښودې دې شګو نه زما د خاطرو کوټنۍ جوړه که دې کوټې څلورو دیوالونو کې دا ولیکه ستا د وي قسم چې سم په پیړ قلم یې ولیکه او ولیکه چې دا د سعید جمال الدین افغاني کور دی دلته د غازي میرزمان خان د تورې نښې دي دلته د خورو ورو قومونو د نوم تورې دي خدای لپاره دغې کوټنۍ نه ماڼۍ جوړه که راشه
چې د همدغې کوټنۍ په معنا پوی دې کړم او راشه زوړ شراب دې کړم په نوي خم راتوی دې کړم. زمونږ ښار ته لاس په وینو سور باچا راځي. زمونږ ښار ته لاس په وینو سور باچا راځي. دې کعبې منبر ته یو بدل ملا راځي. ښه مې پېژندلی وېرېدلی ترېنه ځکه یم پرون په غلا راغلی و نن بیا په غلا راځي. او راشه چې د داسې پاچاهۍ په معنا پوی دې کړم. راشه دې سکون محل ته نوی جرس راوله. راشه د دې ملک د بېهوشۍ په معنا پوی دې کړم. راشه چې شیبه شیبه ژوندون درته تعریف کړمه. راشه چې د ننګ او بېننګۍ په معنا پوی دې کړم. راشه چې د اوسپنې څپلۍ در باندې واغوندم. راشه چې د اوسپنې څپلۍ در باندې واغوندم. راشه چې د سم د دې منزل سیفر ملوک کړمه. راشه چې د مینې په سلوک د لږ خبر کړمه. راشه د دې لارې د سختۍ په معنا پوی دې کړم. راشه د دې مینې لیونۍ په معنا پوی دې کړم. راشه د پښتون د زندګۍ په معنا پوی دې کړم. راشه چې شیبه شیبه ژوندون درته تعریف کړمه. راشه چې د ننګ او بېننګۍ په معنا پوی دې کړم. یا خو به د سپینې خولې نه راواوښتې، یا خو به د سپینې خولې عادت نه دې راواړوم، یا خو به د سپینې خولې عادت نه دې راواړوم، یا خو به په نره درته نله لار در وښیم، یا خو به اصلي لارې ته وګرځې شاعر به شې، یا خو به د دې خپلې شاعرۍ په معنا پوی دې کړم. راشه زوړ شراب دې کړم په نوي خم راتوی دې کړم. ډېره مهرباني ستا.